خرزو د بوتسټریپ په دې کلاس کې اوورویو کو. د بوتسټریپ چې بوتسټریپ کې موږ ساسه شیان موجود دي. د دې نمخ کې د کلاس په انټروډکشن کې موږ وی چې موږ بوتسټریپ سره لپاره استعمالو د هغه د استعمال ضرورت څه شی دی، کوم یا سنتي وي موږ تر کې کوم کمپوننټس را کوي او د موږ څنګه استفاده کولای شو. همدا ډول د دې کوم امپلیمنټیشن دی یا انسټالیشن دی هغه هم موږ وی چې دا موږ څنګه کولای شو په خپل پروژه کې امپلیمنټ کړو او یا انسټال کړو تر څو له دې څخه موږ کار واخلو. خو ځینې شیان چې زه فکر کوم اوس هم به تاسو سګونګي چې دغه بوتسټریپ اصل کې دی څه، او دلته چې موږ د کمپوننټس خبره کوو یا د کنټنټس خبره کوو همدا ډول چې نور څه شیان هلته موږ وایو چې دا شی موجود دی، دا شی موجود دی بوتسټریپ کې، دینه به موږ استفاده کوو. دا اصل کې دی څه چرته موجود دی، دینه به بیا موږ آینده کې استفاده څنګه کوو. بل د بوتسټریپ اصل کنسپټ چې شی دی د کار په څه شي کې، په دې شیانو زه پوهیږم. دا موضوع به تاسو ته ګونګي، خو نن دا هر څه کلیر کوو تر څو تاسو په دې پوه شئ چې موږ بوتسټریپ د څه لپاره استعمالو، د استعمال طریقه څه ده، او په دې کې موږ سره کوم کوم کمپوننټس موجود دي او د هغه نه موږ څنګه کار اخستلی شو. نو زه راغلم خپل ایډیټر ته په دې کې به موږ د سوکو یو وړوکی مثال به وګورو تر څو موږ د بوتسټریپ له کوم کانسپټ له هغه سره بلد شو. نو دا زموږ تیر کلاس ایډیټر ته په دې کې موږ دواړه طریقې کتلې چې هم موږ کولای شو د فایل لینک دا اکسس کو، هم موږ کولای شو آنلاین سیډینګ لینک نه استفاده وکړو. نو موږ په دې کلاس کې د فایل چې کوم ډاونلوډ کړی د هغه لینک څخه استفاده کړو. دا آنلاین لینک چې دی زموږ نه دی پکار، زه دا لرې کوم. اوس راځو خبره په دې کوو چې بوتسټریپ اصل کې استعمالیږي څنګه. د استعمالیدو مطلب دا چې بوتسټریپ څه شی دی، په دې ټولو موږ خبرې کوو، خو اصل کې کانسپټ د دې ترشا چې شی موجود دی او د دې د استعمال هغه طریقه کار چې دی، په دې تاسو پوهیږئ ځکه تاسو سیسس ویل دی. خو کېدای شي دا مسله تاسو ته ګونګي، نو اوس زه تاسو روښانه کول غواړم. نو داسې فکر وکړئ، زه راځم دلته سیسس فولډر ته، په دې کې زه یو نیو فایل جوړوم او نوم ورته ورکوم، سټایل نوم ورکوم کسټم ډاټ سیسس ورله ورکوم، دا نوم ورته ورکړو. او په دغه فایل کې زه راځم یو څه کلاسونه جوړوم خپله. مثال دلته راځم یو کلاس جوړوم د کلر لپاره، داسې یو کلاس ما جوړ کړو. کلاس جوړول مونږ سیسس کې خو ډیټیل سره ویلي چې مونږ اس کلاس سره لپاره جوړو، د هغه نه مونږ استفاده څنګه کوو. نو دلته مثال د خبرې ما کلر کو په نوم یو کلاس جوړ کړو، په دې کې مثال د لیکم چې بیکګراوند کلر، او بیکګراوند کلر ریډ لیکم، همدا ډول بیا لیکم ټیکسټ او بخا کلر لیکم، او کلر کې ته لیکم چې وایټ، همدا ډول نور چې د لیکزر پیډینګ ورا چو ما د هر طرف نه مثال 15 پکسل پیډینګ ورا چوم. نو دا سټایل ما یو داو کو. بل سټایل راځم مثال ته بیټین په نوم باندې یو کلاس جوړوم، یا راځم بٹن په نوم باندې یو کلاس جوړوم. کلاس نوم ویل او چې په خپل خوخه خسته شو، راځم ورته لیکم چې د دې چکم سره بارډر دی هغه دی باید 0 وي، د دې چکم سره بیک گراوند کلر دی هغه دی باید په دې رنگ کې وي، د دې چکم کلر دی نو هغه باید مون سره وایټ وي. همدا ډول دی د چکم مونږه پیډینګ ورکاو. دا کلاسونه زه لګیم جوړوم کنه، او دا پیډینګ چې دی ټاپ او باټم نه مثال د خبرې چې دی لس پکسل او لیفټ رائټ نه چې دی 20 پکسل وي، همدا ډول بس دونه بس ما یو بٹن جوړ کړم. همدا ډول زه کولای شم بول سټایل هم جوړ کړم. مثال د خبرې ټیبل لپاره یو سټایل جوړوم، مخکې نه کلاسونه جوړوم. نو زه یو ټیبل کلاس اخلم او دغه ټیبل کلاس ته د نن راځم. مثال کوم چې دی مونږ سره ویټ دی هغه 100% وي، همدا ډول د دې چې مونږ سره کوم بیک گراوند کلر دی هغه دی بلیک وي، او د دې چې کوم کلر دی هغه دی مونږ سره چی وي وایټ وي. نو دا خبرې مونږ وکړې، ما درې کلاسونه جوړ کړل. یو کلاس مونږ سره دا یو دی، او بل کلاس مونږ سره دا یو دی د بٹن لپاره، او بل کلاس مونږ سره د ټیبل لپاره دی. نو دا اوس ما چی وکړو، سی اس اس کې مخکې ما دا کلاسونه جوړ کړل. اوس احیانا نظر اعظم دی خپل فایل ته، او دا زما د ایچ ټی ایم ایل فایل دی، او په دې کې زه یو چې کومه یو بٹن اخلم، صحیح ده. او دغه بٹن چې ما واغسو په دې کې مثال لیکم چې کلک می، دغه لیکل ما وکړو، او دغه فایل چې کوم لینک دی زه دا رائټ کلیک کوم، کاپی کوم، راځم خپل براوزر ته، براوزر کې پیسټ کوم. نو موږ سره دا بٹن بای ډیفالت په دې شکل راغی. اوس کوم کلاس چې ما جوړ کړی، کچې ته زرا شما او دلته هغه کلاس ولیکم، زرا زم لیکم کلاس، او کلاس موږ څه پنوم جوړ کړو د بٹن پنوم باندې. نو پدې به تاسو پوهیو اوسې چې کوم سټایلونه موږ دلته کړی دي. دا یو نو دا سټایلونه بس کیږي، هغه به اوتومات راځي او پدې باندې بچيږي اپلای کیږي. وګوره چې کله زه سفری لوډ کړم، نو دلته موږ سره هغه سټایل رانغه. ولې رانغه؟ ځکه فایل موږ دلته جوړ کړی، خو فایل موږ دلته لینک کړی نه دی. نو زه به راشم کوم فایل چې موږ جوړ کړی سی اس اس فولډر کې، د کسٹم ډاٹ سی اس اس په نوم هغه به لینک کړم. اوس به راشم خپل صفحه به ریلوډ کړم. نو ګوره کوم سټایل چې ما هلته مخکې نه کړی وو دلته، هغه چې شو هغه پدې بٹن باندې اپلای شو. همدا ډول زرازم یو انکر ټیګ اخلم، په دې کلیک کوم چې ا ټیګ
صحیح شو او دا ایر ټیګ مون سره بای ډیفالت د سخکاری ام دغه کلاس چې ما بٹن جوړ کړی هغه پدی باندې هم اپلای کوم نو تر اعظم چې کوم کلاس لیکم او کلاس لیکلو سره سره دا مونږ سره کوم کلاس مونږ جوړ کړی هغه دلته لیکم مثال د خبرته بٹن لیکم چې کله مې بٹن ولیکو صفه مې ریلوډ کړو نو ګورم مونږ سره هماغه سټایل چې ما هلته کریټ کړو هغه پدی باندې اپلای شو دا نو دا شو مونږ سره اوس ما کلر لپاره خصو مثال دراغلم یو لپاره H1 ما واخصو پکې مولي کړو چې هډینګ 1 او دې تمونګه یو مثال یو کلاس مونږ جوړ کړی زړه ما کلاس دلته ورکوم چې کلاس ولیکم او تولیکم ما کلر صاحب کلم راشم سفاری لوډ کړم نو ګورا کوم سټایل چې مونږ دلته لیکل او هغه سټایل ټول په دې باندې اپلای کی کلر کلر مونږ کلاس اخسو هغه مونږ اپلای کول دا وشو بٹن مونږ جوړ کړو هغه لته وشو ټیبل لپاره مې ودو درې سټایل لیکلو مثال زړه ما یو ټیبل اخلم او ټیبل کې چې کومه یو ټیار اخل م ټیار کې د نظر تاخل م مثال خبر ټی دی او پټی دی کلیک کوم چې احمد لیکم هم د سر اعظم او تلیک ما چې 20 سوري بس دا عمر لور کوم مثال د خبرې چې 25 زر اعظم یو بل ټیار اخل م او ټیار کې د نن او ټی دی اخل م علیکم چې دا مون سره محمود دی او محمود چې کوم عمر دی مثال د خبرې هغه دی 25 نو ځکه سفر ریلوډ کما ټیبل مون سره فلحال په دې شکل ښکاری خو کچیر ته زراشی مم دغه ټیبل ته دنه ور ټولی کوم چې کلاس او کلاس مونږ ټیبل پنن جوړ کړو هغه دل ټولی کوم سیو کوم مې سفری لوډ کوم نو ګوره چې کوم سټایل ماډل ته مخ کې نه کړو هغه سټایل په دې باندې چې شو اپلای شو نو د بوټ سټریپ مکمل کنسپټ هم مم دغه سړي حالت تیار جوړ شوی کلاسونه دي زمون کار چې د چمون هغه کلاسونه و پیژنو او یو یو چیرته زمون ضرورت وی حالت استعمال کړو مثال د ټیبل لپاره چې کوم کلاس جوړ شوی هغه مونږ په ټیبل کې استعمال کړو د بٹن لپاره چې کوم کلاس جوړ شوی هغه په بٹن کې استعمال کړو د ال لپاره چې کوم کلاس جوړ شوی هغه په ایک استعمال کړو نو دا ما کسٹم جوړ کو ترسو تاسو لپاره تولګي چې د دې مونږ سره مطلب څه شي دی او دا مونږ استعمالو وس او د بوټ سټریپ د استعمال مونږ سره مطلب چې د بوټ سټریپ هم دغه استعمال دی هلته هغه مخکنه کلاسونه جوړ کړی مخکنه ډیزاین نه کړی دی زمونږ سره کار دی زمونږ صرف دا کار چې هغه کلاسونه مونږ را واخلو په خپل ایچ ټی ایم ایل کې مونږ سره کوم فایل موجود دی پر هغه باندې اپلای کړو نو دا شای ما بیرته بای ډیفالت حالت را وسنو زمونږ کوم کسٹم او هغه صرف د مثال لپاره هغه زل کوم د بوټ سټریپ کوم لنک دی هغه ز ان کوم نو لنک ما ان کو چې کله راشم سفری لوټ کوم نو ګوره اوس چینجز هم مخ کې نه راغله اوس د دو کلاسونو استعمالو مثال دوی د بٹن لپاره یو کلاس لري د بی ټی ان په نوم باندې نو دلته بت څه کې دلته بت کلاس اخلو کلاس یې بوتل کې مثال بی ټی ان چې کله بی ټی ان لیکه سفری لوټ کړي نو ستا چې کوم بٹن دی هغه د بٹن غوندي سټایل اخلي خو دې صرف سټایل اخلي یو بیک گراوند کلر نه دی اخسته نو هغه د بیک گراوند کلر لپاره بیا د بٹن لپاره لري چې بٹن مثال د خبره ډینجر ورته ولیکي دا یو کلاس دی بیا موږ ټول ډیټیل سره وای خو صرف تاسو له ائیډیا درکومه مونږ بوټ سټریپ څنګه استعمالو نو ګوره هغه مولي کول زمونږ کوم بٹن هغه کریئر شو په دوه کلاسونو باندې یو کلاس مونږ سره د بٹن سټایل راکو بل کلاس مونږ سره د بٹن کلر راکو مثال کزو ته پرایمری ولیکم ګوره مونږ سره پرایمری کلر کې بٹن جوړیږي کزو ته راشه ما سکسس ولیکم نو مونږ سره سکسس پنوم دا یو اوور ویو د صرف تاسو ته خیمه چې مونږ بوټ سټریپ څنګه استعمالو د دې استعمال طریقې سره نو ګوره دا رقم ته بٹن ته جوړا شو نو ګوره کار څونه کم دی یو بٹن ما خسته دوه کلاس مونږه مونږ سره مکمل بٹن کریئټ شو اوس کچې ته دغه بٹن کوډ قتل غواړي نو هغه بچرته موجودي هغه د بوټ سټریپ کوم سیسز دی پدې کې دا بټ دا کوډ مخکنه شوې ده دا ډیزاین مخکنه شوې ده کچې ته د سرچ کوم بی ټین نو لږ مونږ ډیر شیان راځي خو به پیدا کوم کچې ته مونږ سره پیدا شي ګوره د بی ټین په نوم باندې مونږ سره سو رېزلټ راغی 1455 رېزلټ مطلب دلته 1455 زلې بی ټین استعمال شوی مختلف سیستمونو سره دې ته کار شوې ده نو زه ګورم چې دې کوم مونږ سره اصلي بی ټین چې مونږ لټو کچې ته مونږ هغه پیدا کړو نو تاسو لپاره پته ولګي چې مونږ سره ال د سټایل څنګه لیکل شوی دی او که پیدا نشو هم څه باغ نه کې دا وګوره موږ سره بٹن پیدا شو نو ګوره کوم کلاس چې موږ استعمالو بی ټی ان دلته چې ما ولیکو دا یو د دې ګوره بوټ سټریپ ولا دې ته دونه کوټ کړه ډیسپلی او ټاین لاین کړه د فرنٹ ویټ یو 1300 تاړه ولا لاین هایټ یو 1.5 کړه دې ورلا او کلر ورته دې تاړه ولا دې ټیکست الاین ته سنټر کړه دې ټیکست ډیکوریشن نن کړه دې کچې ته پټ په انکر ټیګ ولا کې ګوره زراځم دا بی ټی ان په انکر ټیګ لګوما دا موږ سره انکر ټیګ دې کنه دلته راځم ګوره انکر ټیګ موږ سره بای ډیفالت د سیخ کاری خو کچې ته زراش مل د کلاس لګوما او کلاس ورته بی ټی ان لګوم مل دا بو ګوره د بٹن ټول سټایل نو پدې باندې اپلای شو اگر دې ټیکست ډیکوریشن تلر شو نو دراشم بی ټی ان ورته کوم او تولی کوم چې ورننګ کلر ورکنو دا ګورم چې په دې کلر کې بٹن راغی نو ګور دلته څه شي ودی ټیکس ډیکوریشن ورته نن کړه دی ورټیکل الاین میډل کړه دی کرسر پوینټر دی کرسر نو ګور چې کرسر وډو دا پوینټر کې نه دا شي دا همدغه کمال دی یوزر سلیکټ چې دی ورته نن کړه مطلب دا چې کله په دې باندې سو کلیک کې دا ټیکس انتخاب نشي
نو دا کارونه پکې کړی دی. همدا ډول د موزیلا لپاره او د کروم لپاره دواړو لپاره دا کار کړی، ځکه دا پراپرټیز د پجینو براوزر کې کار نه کوي، چې دی دا پریفکس ورته استعمال کړی تر څو موزیلا او فایرفاکس او کروم کې دواړو کې استعمال شي. نو دا ټول ګور د سټایل نه د بٹن لپاره کړی، مطلب دا دی چې دوه مخکې نه کلاس جوړ کړی ته صرف هغه کلاس استعمالې. همدا ډول که زه راشم د بی ټی ان سره مثال ډینجر ولیکم، نو به تاسو ګوره وګوره بی ټی ان ډینجر ته چی ویلې، چې کلر به سپین وي، بیک ګراوند کلر به دا شوی او بارډر کلر به دا شوی، او چې کله هوور کې نو بیا به کلر دا سی وی او بارډر کلر به دا شي. نو ګور چې کله هوور کې دا ګور لیک لیک مشر بدلیږي، دا چې دا سکسس دی او دلته موږ ډینجر راخځه کله دا سکسس راشه مواله. نو ګور دا موږ سره بی ټی ان سکسس کلاس دی او په دې کې دا سټایل نه شوی دی، کله هوور کې پر دا سټایل نه لیکل شوی دی. نو مطلب د خبرې دا دی چې دا کوم شي بوستپ والا مخکله مخکنه هر څه ډیزاین کړی دی، هر څه سیټ کړی دی، هغه ته یو نوم ورکړی، موږ به هغه نوم راخلو دلته به استعمالو. مثال زمونږ ټیبل په دې شکل کې دی، درازم دی ټیبل ته یو کلاس لګوم، مثال د خبره یو کلاس ورکوم نوم ټیبل، ټیبل می ورکو صفه می ریلوډ کړو، نو ګوره د ټیبل کوم سټایلونه او هغه په دې باندې ولاګېدو. همدا ډول که زراش مو د ټیبل لیکم بیا او ته ډارک لیکم، نو سیو وکړم او صفه ریلوډ کوم، ګوره دامون سره په دې کلر کې راغی. دا څه دي؟ دا صرف کلاس دی، دا یو کلاس اخستې دی. که بیا هم دلته بوټسټرپ لاړ شم دا سرچ کوم، دا سر به پیدا کیږي، البته توګه چې دې د سټایل نه کړی. نو اوس به تاسو سره ایډیا شوی چې بوټسټرپ یعنی څه، هغه کې څه دي؟ هغه کې صرف د سی اس اس جوړ شوي کلاسونه دي، ته بس کې هغه کلاسونه بل د استعمالي او هغه کلاسونه دونه سخت هم نه، ډیر زیات اسانه دي، چې یو ځل ته باندې اور باندې اوورویو کې ته پرې پوهیږي. او زه به ټول کلاسونه تاسو ته یو تشریح کوم او هغه به تاسو ته خیمه چې تاسو څنګه کولی شئ له هغه څخه ګټه واخلئ. نو دا اصل کې څه دي؟ دا موږ سره کلاسونه دي. اوس به مونږ خبره پدې کو چې پدې کې مونږ سره نور څه شیان دي، لکه ما تاسو یو مکمل لیست خو دلته چې پدې کې مونږ سره دا شی دی، هغه به ټول نن تاسو ته پدې کلاس کې یو خیمه چې مونږ سره په بوټسټرپ کې څه شیان موجود دي او آینده کې به مونږ له کوم شیان سره مخ کیږو او له هغه نه به مونږه ګټه څنګه اخلو. نو خبره به اوس زو د بوټسټرپ ویب سایټ ته او هر څه به هلته ګورو او هلته به پریزان پویو. نو براوزر ته به راځو او براوزر کې مونږ سره سایټ دی د ګټ بوټ strip.com په نوم باندې، دا به تاسو ورکړي تاسو سره به د بوټسټرپ کوم افیشل سایټ دی، د کوم رسمي پاڼه ده هغه به تاسو سره خلاص شي. نو دا موږ سره د بوټسټرپ سایټ دی، او دا به تاسو چیرته راشي ډاک سره راشي، ډاکس کې چیرته راشي، دلته مکمل د بوټسټرپ کوم ډاکومنټیشن دی هغه موجود، دلته تاسو هر څه کتلی شي. موږ سره کوم د ګټینګ سٹارټ سیکشن دی، دا موږ مکمل لیف کوو. کسٹمایز کې به هم موږ سره شنه وي، دا مکمل پریدو لی اوټ ته راځو. په لی اوټ کې لومړی موږ سره موجود بریک پوینټس دي. خبره مونږ د چی شي کوو؟ د ریسپانسیو ویب سایټ کوو. نو کله چې مونږ د ریسپانسیو ویب سایټ خبره کوو، نو خبره میډیا کیوریز ته ځي، او تاسو تمام مکمل میډیا کیوری تشریح کړی دا چې دا 10 او مونږ یې استفاده څنګه کوو. بریک پوینټس هم ماته تاسو ته ویل دي چې کوم ځکه بریک پوینټس استعمالي کې بریک پوینټس شته ویل کیږي او څنګه له هغه نه مونږه کار اخلو. نو دلته راځو بریک پوینټس ته. په بوټسټرپ کې چې دی شپږ رقمه بریک پوینټس دوی راخصي دي د مختلفو ډیوایسونو لپاره، مثال د اکسترا لارج لپاره چې هغه سکرینونه چې سایز یې له 1400 پکسلو څخه زیات وي یا 1400 پکسل وي، اکسترا لارج لپاره بریک پوینټس اخیسته، هغه سکرینونه چې د هغو سایز له 1200 پکسل څخه زیات وي یا 1200 پکسل وي، لارج سیستمونه چې د هغو سایز له 920 پکسل څخه زیات وي یا 920 پکسل وي، میډیم سکرینونه چې او سایز یې له 1280 پکسل څخه زیات وي یا 1300 پکسل وي، سمال سکرینونه هغه سکرینونه چې سایز یې له 1500 وي یا زیات وي یا 500 وي، او اکسترا سمال چې دی چې د هغه سایز د 500 پکسل نه کم وي، نو د هغه لپاره دوی چیک کړی میډیا کیوري لیکلی. نو دی بریک پوینټس لپاره دوی میډیا کیوري لیکلی، مطلب دا ده چې هغه دنیا کې هر رقم سکرین تاسو سره موجود دی، ته چې په بوټسټرپ کې ویب سایټ جوړی او د دوه قوانین مراته نو ستاسو مکمل ویب سایټ چې د هغه په درې کلاسونو باندې ریسپانسیو پرځي، ډیر نه دي، درې کلاس دي د ویب سایټ د لیو جوړولو لپاره، درې کلاس دي چې کله ته هغه استعمال کړې ستاسو مکمل ویب سایټ به ریسپانسیو وي، په موبایل کې به هم صحیح ښه، په ایپډ کې به هم صحیح ښه، په کمپیوټر کې به هم صحیح ښه، په سکرین کې به هم صحیح ښه، هر څه کې به تاسو ویب سایټ صحیح خودل کیږي. او دلته که تاسو راشه دوی د مینیمم ویټ څخه استفاده کړی دی، او دلته که تاسو وګورئ مکمل میډیا کیوریز دوی وی چې مونږ لیکلې دي د مینیمم ویټ، مثال 500 یا 100 د کوم شان چې ما تاسو بروي هغه ټول دلته استعمال شوی دی، او د میکسیمم ویټ لپاره هم دلته مونږ سره موجود دی، او په دې طریقه دو چې کوم میډیا کیوریز هغه دو لیکلې دي او ترتیب کړی دی، مطلب تاسو وی چې ته هیڅ ضرورت نه لري چې خپل ویب سایټ ریسپانسیو ته تشویش وکړي، بس مونږ تاسو کلاسونه درکړي هغه استعمال وکړه او تاسو چې کوم ویب سایټ هغه به تاسو سره جوړیږي. کنټینرز موږ سره موجود دي، د لوټ لپاره استعمالي کې پدې موږ ډیټیل سره خبرې کوو، هغه پرېدو ګریډ ترازو،
په ګریډ کې تاسو سره مختلف کالمونه موجود دي. دغه کالمونو د استعمال څخه به ستاسو د ویب سټ لی اوټ جوړیږي. مختلف کالمونه دي او هر کالم د بریک پوینټ په اساس کار کوي. مثال په شپږ اتش پیتو کې ستاسو ګریډ وي، همدغه سي پدی کې سنوي، پدی کې سنوي. دا ټول موږ ډیټیل سره وایو، مطلب دا موږ سره ګریډ دی، کالمونه پکې موجود دي چې کالمونه ته دغه استفاده کولای شو، کالمونه ته الاین کولای شي، هم سټارټ اورل شي، هم میډل ته، هم انټر اوسل شي. په دې شکل ګټرز موجود دي، د دوه کالمونو ترمن سپیس موجود دی. مثال ستا ویب سټ کې دوه برخه دي، یو برخه دادي او برخه دادي، د دوه ترمن ګیپ یا رو شکل کې چې ګیپ ورکول غواړي، په دې طریقه نو دا هم ته کولای شي مینټین کړي چې بوټ سټرپ واسطه. ازي انډیکس د سیسس یو پراپرټي ده، دینه هم وي تاسو استفاده کولای شي. موجود دی موږ سره سیسس ګریډ چې ټوله مهمه موضوع ده، چې په دې به مونږه ډیټیل سره کار کوو. دا هم دلته وي چې تاسو کولای شي د ریسپانسیبل لپاره لی اوټ ګوره. لی اوټ نو مطلب چې کله ته د ویب سټ ډانچا جوړې، نو چې کله ته ویب سټ ډانچا یا د هغه سټراکچر جوړې یا د هغه لی اوټ جوړې، نو دلته مونږ سره ودا شیان موجود دي، ولې دین تاسو کولای شي استفاده وکړئ. تاسو به تاسو ان شاء الله چې یو یو به ډیر ډیټیل سره تاسو ته تشریح کوم، او تاسو کوم کنفیوژن ده هغه به تاسو ته کلیئر کیږي. نو دا د لی اوټ خبره وه. کنټینټ کې موږ سرچ دي، نو کنټینټ کې به ټایپوګرافي ته راشو. په ټایپوګرافي کې تاسو سره یو څه فن سټایلونه موجود دي. مثال دوی وایي چې بای ډیفالت چې کله ته هیډینګ اخلې نو هغه دا سټایل وي، خو موږ یو څه سټایلونه کریټ کړی دي د ډسپلی لپاره. نو دا تدوی ته کولای شي خپل کوم هیډینګ سټایلونه دا یو تاسو سره موجود دي، د هغه په ځای چې ته یو کلاس ولګې نو تاسو سره بدای سټایلونه راشي. نو دا د هیډینګ لپاره سټایلونه دي، او کلاسونه اورته ورکړي چې ډسپلی 1 او ډسپلی 2 دغه کلاسونه ورکړي. د پاراګراف لپاره وې موږ لیډ په نوم یو کلاس لرو، که تاسو استفاده کوئ نو تاسو پاراګراف په دې شکل کې ښکاري. همدا ډول وکړ تاسو دغه سي ډیزاین نه پکار دي، لکه دا موږ ټول په اچ ټی ایم ایل کې ویل، لکه دا موږ سره ساده ټیکس دی او دا صحیح هایلایټ شوی د مارک په واسطه موږ مارک ویل دي. همدا ډول دا اوورلاین دی یا لاین ترو د موږ سره، دا هم لاین ترو د موږ سره، دا انډرلاین دی موږ سره، دا هم موږ سره انډرلاین دی، دا موږ سره سمال دی، دا موږ سره بولډ دی، دا موږ سره اټالیک دی. وې کچې ته دغه سټایلونه تاسو استعمالوي، نو د موږ کلاسونو جوړ کړی، تاسو کولای شئ دغه کلاسونو څخه استفاده وکړئ. ضرورت نه لري چې تاسو ټیګ کې والي، یو عادي ټیګ کې والي سپین کې واخله، دغه کلاس په ولګه او ستاکار شي هغه به تر سره شي. ټیکست یوټیلیټیز د موږ سره ابزرویشن استعمالوي، نور طریقې لته موجود دي، هغه به موږ وایو بلیک بورډز د موږ سره، لکه د علماو خبرې چې تاسو اخلي او داغه پر سټایل نو ګورل ته مویداد به د علماو سره خبرې ویل د بلاند پر ست داغه نوم په دې سټایل کې لیکل شوی وي. نو کدا تاسو استعمالوي نو په دې طریقه موجود دی، وي که خط سب سنټر ته راولې کریټ نو دا سیستمونه به موږ جوړ کړی، تاسو کولای شئ له هغه سره ګټه واخلي او مخکې لاړ شئ. نو دا مشه دي دا کنټینټس دي. ایمیجز لپاره به موږ کار کړی دی، هر ډول ایمیجز موږ سره موجود دي. ریسپانسیو لپاره به موږ کار کړی، که تاسو ریسپانسیو ایمیجز جوړول غواړئ تاسو کولای شئ یو کلاس ولګوي او کارته والے په دې ډول به ایمیج غواړي، دلته بارډر ته وګوره دا سټایل دی، یا په دې ډول راونډډ غواړي، په دې ډول غواړي. نو دا به موږ تیار جوړ کړی دي، تاسو یو کلاس دی هغه ولګوي، تاسو کوم ایمیجز دي هماغه سه به کار کول شروع کړی. ټیبلز لپاره وی کسا سټایل نه پکار دي. مثال که په دې سټایل کې یو ټیبل غواړي نو موږ سره یو کلاس دی هغه ولګو، تاسو سره به کار وشي. کچې ته وي په دې کلر او تبدلول غواړي، د کلر لپاره موږ کلاسونه ورکړي، تاسو کولای شئ له هغه استفاده وکړئ. همدا ډول کده سټ ټیبل وی غواړي هم وی موږ سره یو کلاس، یو کلاس دی دا، یو کلاس دا کلاس ولګو، سټارټ ټیبل په همدې سټایل کې راځي، نو تاسو کولای شئ ورته استفاده وکړئ. کدي سټایل کې غواړئ نو مثال دی سره ګوره ټیبل ډارک ولګو نو تاسو به دا سټایل راځي، کدا ډیزاین غواړئ دا ډیزاین. دا ډیر زیات اسانه دی، بس یو څه کلاسونه تاسو بلګوي تاسو به دا سټایل نه راځي. خو کچې ته خپل کینی دا یو ټیبل جوړې نو معلومه خبر ده ستا به ډیر ټیم پکې لګي، یو ځای کیږي به، او کده شي دوه غونډې مونږه جوړ هم نکړې شو، ځکه ریسپانسیو کول دی او کسی کول دی جوړ به کړې، خو ډیر ټیم به ولګي. نو تاسو کولای شئ په اسانه سره لدینه چې اوکې کار واخلې، او کستا سیسس کمزوري نو مطلب دا چې تاسو ته ډیر زیات سختي دغه یو ډیزاین کول یا جوړول، باقي چې تاسو سیسز دی هغه پوي چې د موږ څنګه کول شو، لدینه موږ کار څنګه حاصل شو. فیګرز نو مطلب دا دی چې تاسو عکس سره لاندې کیپشن موجود وي نو تاسو کولای شئ لدینه هو استفاده وکړئ، عکس باندې لاندې بور سره کیپشن موجود وي، نو دا موږ سره کنټینټ دی. صحیح شو. فارم کستا سو پام شي مونږه چکلا فارم جوړو، نو د دې لپاره وی چې مونږه تیار انپوټس جوړ کړی دي زبردست سټایل سره، تاسو کولای شئ لاغن استفاده وکړئ. سایز مونږه ور کړی دی، ک لارج د پکاري، ک میډیم د پکاري، ک سمال د پکاري، وي مونږ سره موجود دي. تاسو کولای شئ ډیسیبل، تاسو کوم فارم ډیسیبل وي هغه په دې شکل ښکاری، ریډ اونلی په دې شکل وي ښکاری. همدا ډول وی ټیکس سره ک تاسو خودل غواړئ نو په دې شکل به تاسو سره ښکاری، او کچیرته وی په یو لاین کې تاسو بٹن ایگزامپل او شین خودل غواړئ نو په دې شکل به تاسو سره شکه مونږ خودل لخایو. وی چې کله تاسو فایل اخلي کنه انپوټ فایل اخلي، چې کله فایل اپلوډ کړي نو تاسو ته ډیزاین ډیر بدرنګ وي، موږ ډیر کم ته ډیزاین کړی، تاسو کولای شئ زموږ یو کلاس ولګي نو تاسو سره باغ سټایل په دې شکل کې راشي. کلر پیکر د دونه غټه مسله نه ده، هم دا ډول موږ سره دا سټایل نه دي، او دا کیسې تاسو کولای شئ ولیدین استفاده وکړي.
په فارم کې مونږ سره سلیکټس موجود دي، نو سلیکټس لپاره هم مونږ سټایلونه کړی. مثال تاسو سلیکټ باکس په دې شکل ښکاري، او سایزنګ هم موجود دی. کلارج غواړي او کسمال غواړي تاسو کولای شئ استفاده وکړئ. ملټیپل چې کوم فلګ سلیکټس باکس دی هغه په دې شکل تاسو تخي، او سایزونه وي موجود دي. تاسو کولای شئ سایز کم او زیات کړئ. مثال په یو سکرین کې دریو خودل شي څلور خودل شي، هغه تاسو خپل ډیفاین کولای شئ. ډیسیبل سلیکټ باکس په دې شکل خودل کیږي. چیکن ریډیو بٹنز دی، چیکن ریډیو بٹنز د فارم یو برخه ده، نو په دې ډیزاین و موږ شو جوړ کړی دی. په دې ډیزاین هم موږ سره شته وي، او ډیسیبل په دې شکل ښکاری. ریډیو بٹنز په دې شکل موږ جوړ کړی دی، او ډیسیبل په دې شکل دی. همداسې وی ریډیو بٹن نو موږ سویچز جوړ کړی په دا ډول. یو کلاس دی او یو بل جاوا سکرپټ یو کوډ دی اٹریبیوټ دی، هغه ورته ولګو. ستاسو چې کوم ریډیو بٹن دی هغه په دې شکل ته وړي چې کلک کلک نو افی شکل کلک کلک ان کیږي. ډیر آسان طریقې سره وي تاسو کولای شئ دا ډیزاین استعمال کړئ. همداسې موږ سره دا سټایل نه دی، دلته نور څه سټایل نه دی. بس دا چې دي دا صرف کلاسونه موجود دي. یو کلاس لیکي تاسو سره به دا کار تر سره کیږي. ان لاین کې غواړئ نو په دې شکل ریډیو بٹن، ان لاین په دې شکل ود اوټ لیبلز، مطلب لیبل نه لري بغیر د لیبل. ټګل بٹن وي که تاسو غواړئ نو په دې شکل وي تاسو کولای شئ ترې استفاده وکړئ. دا شیان دي موږ سره. دا نور سټایل نه دي. مثال کلرز که تاسو بدلول غواړئ، هوورز کول غواړئ، نو دا سټایل نو موږ جوړ کړی دي. رنج موږ سره د انپوټ کې یو ټایپ دی چې کله تاسو رنج ډیفاین کوئ چې کمی زیات وي، نو تاسو کولای شئ په دې سټایل کې د سی سی د ایچ ټی ایم ایل چې خپل کوم رنج دی هغه په دې شکل دی. مثال انپوټ به واخلی او ټایپ کې ورته رنج ولیکئ. چې کله رنج ولیکئ او دا صفحه به زه ریډ کلیک کړم، د دې به زه پات واخلم تاسو به تلته وخیم. نو دلته د ایچ ټی ایم ایل بای ډیفالت چې کوم رنج دی هغه په دې شکل دی. ګوره هو که تاسو د بوټسټرپ استعمالوي نو بوټسټرپ والا رنج به بدیشي کوي. دا څنګه دا ډیر زیات اسانه دي که سشته نه. یوازې یو کلاس دی، هغه کلاس به تلګي او تاسو کوم دغه رنج دی هغه به تاسو سره بدل شي. دلته ګوره فارم رنج لیکلی، بس دا کلاس دی. دلته به تراشه چرته هم دغه انپټ تل دبته یو کلاس والی، او کلاس دی واخص په دې کې به تو چلی کی. دلته بلی کی چې فارم او لبدی کی چې رنج دا ورته ولي کا سیف کوس راځي صفه دی ریلوډ کا ګوره ورته صفه می ریلوډ کا ګوره ماګه سټایل د موږ سره راغی هغه رنج دا داشه جوړ شو. نو دا ساده ساده کلاسونه دي. دا تاسو چې زکوي او چیز دې امنه کې تاسو مطلب ایډیا وي چې د موږ سره شته دې سیټ تاسو کولای شئ واخلې او استعمال کړي. همدارنګه ویل انپټ ګروپس دې موږ سره وي که تاسو ګروپي شکل کې استعمالوي نو موږ سره وي موجود دي. تاسو کولای شئ له هغه نه استفاده وکړي. مکمل د انپټ لپاره موږ ګروپونه جوړ کړی دي. تاسو کولای شئ په اسانه سره تیرا واخلې او کار جنې واخلې. نو دا وګوره د موږ سره یو ګروپ دی مکمل کدی ریزن کې غواړل د بستا یو معلومات وي او له بده انپټ وي کول ته وي ریزن کې غواړي کدی ریزن کې غواړي هر یو چې دا غواړي بس شه دې. دلته تاسو کولای شئ مکمل دا کوډ کاپی کړئ، خو تاسو به فلحال دا کار نه کوم. کلاسونه چې تاسو ته خیمه تاسو به هغه کلاسونه لومړی په هغه باندې کار کوي، ورسته بیا چې تاسو کله عملی پروژه کوي نو تاسو کولای شئ مکمل دا دیز نه کاپی کړئ او حالته ورواچو تاسو کار به تر سره کیږي. په دې رقم هم موږ سره شتوي. دا ډول سایزونه هم لري، لارج سمال او دا کیسی، او چیک باکس سره هم موجود دي. مثال یو انپټ د هغه چیک باکس هم لري، ریډیو بٹن هم لري، وې دسه هم که تاسو په کار وي په دې ډول هم وي. تاسو کولای شئ لاست او فرست نیم ډیفاین کړئ. یو جی کې لیبل ولګو بس دوړ ته خاني ورک بس یوزر پی پويږي. او ملټیپل اډون هم وي موجود دي. مثال دوه معلومات دي، یو طرف ته به ډالر نه خېبل طرف ته به نمبر وي. هم دې شکل کې تاسو کولای شئ بٹنز موږ سره وي ور سره موجود دي. ډراپ ډاونز وي د انپټ سره وي که تاسو په کار وي تاسو کولای شئ وخیل لاسته چپ لاسته هر طرف ته وي تاسو غواړئ اکشن. مثال دا هم ډراپ ډاون دي تاسو کولای شئ ترې استفاده وکړئ. نو ډیزاین سلیکټ دا شیان موجود دي، اپشن نو سره موجود، سلیکټ هم موجود. تاسو کولای شئ وي دا سټایل نو ویډیز نه کاپی کول استعمال کړئ. مثال دا وګور اپلوډ هم لیکلی دی، دلته بدی باندې کلیک کړئ استاد چې کړئ براوزینګ به وشي خپل فایل به انتخاب کړئ اپلوډ به شي. نو دا شو موږ سره فلوټینګ لیبلز دي. فلوټینګ لیبلز اوس که تاسو کینئ نو جاوا سکرپټ به زده کوئ او بیا به ورته سی سس لیکئ او کسی بډی غټی شي. نو دلته دوی ته وایي چې مونږ تیار جوړ کړل تل د کلیک وکړه. چې کله کلیک کړئ نو ستاسو کوم لیبل دی هغه وبره دی او ورکیږي بنا. نو ته خپل لیکل کوه او ستاسو کوم پلیس هولډر دی هغه وبره لاړ شي. په دې کلیک وګوره پلیس هولډر دی بره دی ورکیږي نه. وای دا ډیزاین مونږ تیار کړی دی. بس ته څوک ستا به کلاس یادی له هغه نه استفاده وکړه ستا ډیزاین به همدغه سي راځي. همدا ډول کچته ویلیډیشن استعمالوي. نو کچته ستا ویلیو صحیح د څه بخار کچته د ویلیو غلط وي مونږ تیار جوړ کړو ویلیډیشن دی هغه به تاسو په دې شکل ښکاری. ټیکست ایریا کې وي په دې شکل ښکاری. ټیکست ایریا چوالي یا غټ ټیکست ایریا والی نو په دې شکل بخکاری. سلیکټ سره هم وي تاسو کولای شئ استفاده کوي وکي. نو سلیکټ ته هم تاسو وي کولای شئ لیورز دي مونږ سره مختلف وي تاسو کولای شئ لدینه کار واخلئ. دا مونږ سره چدي دا مونږ سره فلوټینګ لیبلز دي. لیورز دي مونږ سره او په لیورډ کې موږ سره دا دي چې تیار جوړ شي وي. عدد دا بیا موږ ډیټیل سره وایو دا ګریډ سیستم سره د هماغه شاندې خان نور چنيشته ماغه انپټس دي خدا دی لیورډ په واسطه استعمالول دي.
ویلیډیشن دو جوړ کړی دی، خو دلته سر کې دو یو ورننګ ور کړی دی چې مونږ پوهیږو چې دا کوم ویلیډیشن سیستم مونږ جوړ کړی دا فلحال براوزر نه سپورټ کوي، کار نه کوي، وې مونږ لګیا و چې دا سیستم حل کو، دا ستونزه حل کو. نو فلحال تاسو دا مستعمل او د دې په ځای چې د کوم سرور سایډ ویلیډیشن د هغه استفاده وکاو، یا هم تاسو کولی شئ د کلاینټ سایډ خپل ویلیډیشن استفاده وکړئ. نو دا سیستم جوړ کړی خو فلحال دا براوزر کې سپورټ نه لري. ګوره چې کله په فارم کلک کې نو چې ستا فارم صحیح نه وي خپل ډک شوی، نو تاسو به دغسې مسله درکړي. مثال دا ډک شوی او نو دلته لیکلی چې صحیح دی، دام صحیح دی، دا نو ډک شوی، نو تاته وایي چې پلیز چوز ا یوزر نیم. نو چې کله ته یوزر نیم ورکړي، مثال محمد ورکړو، نو ګوره هغه بېرته بدل چې مونږ سره سی ټي وی ولیکه. مثال که دورته لیکل کوم، نو ګوره وي دام صحیح شو، چوز وی کله چې انتخاب کړي، نو هغه مونږ سره سی کېږي. دا ویلیډیشن دی، تر څو دا ویلیډیشن نه شوی نو ستا فارم به نه سبمټ کېږي. خو فلحال دا براوزر کې استعمالېدو وړ نه دی، ځکه دې کې لږ مسله ده. چې کله مسله حل شي بیا به له خیر سره دا ګورو. نو دا مونږ سره د فارم اړوند کمپوننټس وو، همدا ډول مونږ سره کمپوننټس موجود دي. کمپوننټس کې نو ډېر زیات شیان موجود دي. مثال د خبرې اکارډین ترازو، نو اکارډین کې مونږ سره ډېر شیان موجود دي. لکه دلته په دې سټایل کې او شی ستاسو جوړول بغواړ، نو دوی تیار جوړ کړی دي. مثال د سوال یو دنه پکې جواب یل دی، یو انوان لیکل شوی دی، انوان اړوند معلومات وي. چې کله کلک کړي نو تاسو سره به دا خلاصېږي، یو به بندي کې بل به خلاصېږي، په دې کلک کې بل به بندي کې بل به خلاصېږي. وی کتا تاسو استعمالوي نو ډیر اسانه دي. زه به تاسو ته خیم چې څنګه استعمالوي. نو اکارډینز په دې شکل وي مونږ سره موجود دي، امدا سول په دې شکل چې دا شته څلور طرف ته بارډر ونه لري، یوازې منځ کې بارډر ولري، او بل دا چې دا بای ډیفالت ټول بند دي، تبه یو یو خلاصې کنه. نو دا مونږ سره موجود دي. او بل وی الویز اوپن، مطلب دي چې به یو خامہ خامہ شخلاص وي. نو دا هم تاسو استعمالولای شئ. مختلف ډیزاینونه دي، تاسو کولای شئ دې کارواله. الرټس مونږ سره موجود دي، دوه تیار جوړ کړی دي. مثال ته ډیټا انټری کې کنه، او چې کله مثال سټوډنټ رېجستریشن کې، چې کله سټوډنټ رېجستر کې، نو هلته تاته یو میسج بیا درکې چې سټوډنټ رېجستر سکسسفولی. نو هغه لپاره چې ته میسج شو کې، وي مونږ تیار جوړ کړی دي، وي بس ته استعمال وکړه. سکسس لپاره استعمال نو دا استعمال کا، که سیکنډ استعمال دا استعمال کا، که ډینجر استعمال. مثال ته یو شیر ډیلیټ اول، نو تل ته میسج ورکې چې سټوډنټ ډیلیټډ سکسسفولی. نو ته دې کې یو میسج خو هر یو رنګ چې استفاده کې نو کول شي. بس دوه کلاس لګول دي، ولا هغه نه بس تا کار کیږي. دا واړه واړه شین بس تاسو سره ورو خیمم، تر څو تاسو سره بل تیار شي. مثال مې یو پاراګراف اخستو او په دې کې لیکم، مثال سټوډنټ اډډ سکسسفولی. نو دا یو میسج دی، کچې ته بای ډیفالت مونږ دا وګورو، دا مونږ سره په دې شکل ښکاري، صحیح ده. خو کچې ته مونږ دې مونږ دې یو دوه کلاس ولګو. مثال دې یو کلاس لګو ما د الرټ په نوم باندې، او په دې کې یو بل کلاس د رنگ لپاره الرټ لیکم او د سکسس لیکم. اف کوم اوس ګور سفاری لوډ کوم، نو ګور هغه سټایل دلته مونږ سره راغې. نو چون زمونږ صفه مکمل ده، نو ځکه دا مونږ سره په دې شکل ښکار مونږ چې یو ټوې بیا دا مونږ سره سټایل صحیح راځي. اوس زمونږ مکمل صفه ده، نو دا بلاک لیول دی، په دې کې مونږ سره ټول په دې شکل کې خای. نو دا بیا به خیر سره مونږ ګورو، په دې باندې به مونږ کار کوو. نو دا مونږ سره د الرټ خبره ده، او شو لایو الرټ. شو لایو الرټ نه مطلب دا ګور چې په دې ځکه کلیک کوم، نو ګور الرټ مونږ سره شو کیږي. بٹن باندې کلک کبه ته ور کیږي. مثال هر یو کار لپاره تاسو الرټس لګول شي، او هغه تاسو کولای شي مکمل کسٹمایز کړي. او دلته چې د موږ سره تاسو په دې الرټس کې لینکونه هم خودل شي، دونه ویغه خبره نه ده، غم تاسو کولای شي په دې سیستم هم تاسو کولای شي الرټس خو مثال یو غټ ورننګ خودل غواړو، تاسو کولای شي دا سټایل استعمال کړئ. دا سټایل که تاسو جوړه جوړول خو آسان دي، مثلا نشه غوډو چې تیار جوړته، نو تاسو ولین استعمالوي. نو آیکن وی هم تاسو پکې استعمالولای شي. هر آیکن چې تاسو پکې تاسو کولای شي پکې بدلې کې، زه تاسو له طریقه خیم څنګه کوم مونږه ڈسمسنگ والا الرٹس وی استعمالوي. مثال تایو میسج خود له بٹن دی ورکړه، چې کلک پی کلک کین اوس تا الرټ بچی کیږي، ختمی کی با دا هم وی تاسو کولای شي. نو دا موږ سره خبره شو. بل موږ سره بیج دی، بیج ک تاسو کتلې لکه نوټیفیکیشن غوندي وی تاسو کولای شي له دینه استفاده وکړه. یا کلچ ویب سایټ ته نیو کنټینټ اپلوډ کوي، نو دلته تاسو خود له شي دا نیو کنټینټ دی، او یا د نوټیفیکیشن لپاره هم تاسو خود له شي بیج موږ جوړ کړی. یادې رقم ته هم وی تاسو خود له شي دا ډیزاین دو تیار کړی دی، بس صرف کلاسونه دی هغه تاسو لیکو تاسو سره به دا سټایلونه راځي. بریډ کیمز به پری دو بٹنز ترازو، بٹنز کې هم څه وې دا ډول بٹنز موجود دي، د لپاره خپل کلاسونه دا ولګي تاسو به دا بٹنز کریئټ شي. ټیکس رنگ کا بدلوي هغه هم اسانه ده کیږي. لارج بٹن غواړي، سمال بٹن غواړي، ډیسیبل بٹن غواړي، دلته موږ سره موجود دي وای مختلف شیان دي. بلاک لیول بٹنز غواړي، نو دا وي موجود دي موږ سره. ار کوم بٹنز وې تاسو غواړي وي موږ سره شته، تاسو کولای شئ له هغه نه استفاده وکړئ. بٹنز وی گروپ کې غواړي، مثال دوه درې بٹن یو ځای وي، نو یو گروپ کې نو تاسو کولای شئ له دې نه استفاده وکړئ. ډیر رقم تا کارډز موجود دي، که تاسو یو ډیزاین کول غواړئ نو هغه لپاره موږ مختلف کارټونه جوړ کړی. مثال د بستا ایمیج ویل، د بل ټایټل ویل، د بل کنټینټ ویل، د بل بٹن وی. مثال چې کوم نیوز ویب سایټ کړو کنه، هغه کې موږ سره همدغه کارټونه موجود وو، تاسو کولای شئ دا جوړ کړئ. دا هورایزنټلی کې هم سره شته،
دا ډول کارت وي که تاسو په کار وي که دا ډول کارت مو په کار وي کلاسونه دي استعمالوي که کلاس نه استعمالوي بس دا کوډ ډیزاین کاپی کوه هلته پیسټ کوه مکمل دا ډیزاین به هلته تاته درشي لیست ګروپس په کار وي نو په دې ډول تاسو کولای شئ او دې رقم ته هم ډیزاین نوې موږ سره موجود تاسو کولای شئ استفاده کړئ اسانه دی خو بس دا مثال ک تاسو کلاسونه زدم نه کې دا ډیزاین کاپی کړئ چې کاپی دې کړه به خپل براوزر ته لبه ته پیسټ کړئ خو شرط چې تاسو سره بوټ سټریپ فایل لینک وي او راشه صفحه دې لوډ کنو هماغه سټایل بل ته تاسو راشي یوازینی کار دا چې دلته به ته اکثر راولي نو دا سټایل نوې موږ سره موجود دي موږ جوړ کړی تاسو کولای شئ تر استفاده وکړئ په دې ډول کې ستاسو چې کوم کارت په کار وي تاسو کولای شئ تر کار واخلئ دلته ډیر زیات سیستمونه دوه تیار جوړ کړی دي په دې ډول دې په کار وي نو موجود دي سایزونو اړوان دلته وګوره بټنز والا او ټایټلز والا لاندې به نورم تاسو خیمه دا کارونه دوه تیار جوړ کړی دلته ټیبز والا چې برابر نو نیویګیشن لري او لاندې بستا کنټینټ خودل کیږي په دې ډول وي تاسو کولای شئ استفاده وکړئ ایمیج کیپس والا کا دې رقم ته وي تاسو غواړئ امدا موږ سره هورزنټل کې هم شته او کده یو کارت غواړئ چې د ایمیج د پاسه لیکل وي دا استعمال کړئ نو دا هورزنټل دی وګوره دې طرف ته ایمیج دی او دې طرف ته نیوز دی که تاسو فکر کړئ هغه نیوز ویب سایټ کې موږ امدا غسه یو کارت جوړ کړو نو دا وګوره دې رقم ته کارونه وي دا موږ تیار جوړ کړی ستاسو کار چیه دی ستاسو کار دا دی چې واځي هغه راوخله کاپی کړو د هغه نه استعمال استفاده وکړي بس ډیزاین ډیر زیات موجود دي لاندې څونه راشي ډیزاین موجود دي شوی دي ورسره ولا مخ کنه کړی تاسو استعمال کې مثال دا یو کاپی کوم کاپی کول سره راځم دلته پیسټ کوم پیسټ راځم سفاری لوډ کوم نو ګوره ډیزاین ټول موږ سره لته راځه نو دا چې موږ سره همدا ډول راځو کروس سیلز موږ سره موجود دي چې کوم موږ سره سلایډرز دي کوستا سلایډر جوړوي نو سټایل خو په خپل ځای غل پر به جاوا سکرپت ته سخت ضرورت وینو دوه تیار جوړ کړی دي سلایډر موږ سره موجود دی واځ بتا سو پکې ایمیج ورک خپل به بدلیږي دا موږ سره سلایډر دی همدا ډول په دې رقم ته بٹن والا سلایډر هم شته تاسو بٹن والا کلک کوي خپل به بٹن باندې موږ بدلیږي خپل هم بدلیدل شي او بل لاندې بٹنز هم لري په دې هم وي دا بدلیږي دا سلایډر زموږ موږ جوړ کړی تاسو خپل ویب سټ کې واچوي او اکسونه بورډ لواچو کار بزنی والے بل د سلایډر دی چې هم دا بٹن لري هم دلته بٹن لري هم بل لیبل لري نو تاسو کولای شئ لدینه هم استفاده وکړئ خپل ویب سټ کې وي موږ جوړ کړی دي او دې رقم ته هم موږ سره انیمیشن بدل دی ګوره فیډ اوټ کیږي او فیډ ان کیږي دا هم موږ سره موجود دی او دلته وي دا موږ سره موجود دی خو صرف دا چې دی وخت وي تاسو خپل کمول وړي راول شي دي څه خبر نه چې دا څونه وخت بعد بدل شي اغه وي تاسو خپل کسٹمایز کولای شي بل وي کلر مسله دا وي کچې ته تاسو د یو دلته چې دی موږ سره کلر سپین دی ها دي چې کوم موږ سره کیپشن راځي بر وګورې دلته د دې کوم کیپشن دی هغه سپین کلر کې دی که تاسو وي تور کلر کې غواړئ نو بیا موږ سره وي د هم موجود دی چې تاسو لیکل پکې تور کلر کې وي نو دا موږ وي تیار جوړ کړی دا سلایډر تاسو کولای شئ خپل ویب سټونه کې تری کار واخلئ همدا ډول کلوز بٹنز وي موږ جوړ کړی دي ډیزاین کړی دي که څه هم دا دونه غټه مسله نه دا موږ هم جوړولې شو فنټوسه موږ ویلې حال ته موږ سره آیکنونه موجود دي له هغه ځای راوصله شو خو خیر دو ډیزاین کړی دا وي کلوز بٹنز دي تاسو که چیرته خپل ویب سټ کې تر استفاده کولای شئ وي بس دا کوډ د ډیزاین کاپی کې حالته واچي او تری کار واخلې کلپس دي موږ سره دلته موږ سره مختلف ډیزاینونه موجود دي مثال ګوره ډیټا نشته چې کله په دې کلیک نو ډیټا تاسو سره شو کیږي بیا تک کلیک کبیر تور کیږي په دې کلیک تاسو سره شو کیږي بیا تک کلیک کبیر تور کیږي مثال دا ډول سټایل کې غواړم نو دې تر چپ طرف نه تاسو سره راوځي وي موږ جوړ کړی دي دا یو د موږ سره بل چې د موږ سره دا یو د ګوري نو هر یو ډیزاین تاسو غواړئ تاسو کولای شئ ولیدنه استفاده وکړئ او په خپل پروجیکټس کې تری کار واخلئ او بل خبر دا جدا مکمل د ډاکومنټیشن لیکل دا به تاسو څنګه استعمالوي که چیرته زه خو تاسو ته تشریح کوم یو یو ټول تشریح کوم خو بیا هم که تاسو مسله او تاسو کولای شئ دا یو یو وګورئ ځان پرې پوه کړئ بل موږ سره ډراپ ډاونز دي دلته ډراپ ډاونز موجود دي کستا ډراپ ډاونز په کار وینو کولای شئ تر استفاده وکړئ مینو بار کې په کار وینو نور ځینې کې په کار وینو دا سره ډراپ ډاونز وي تاسو کولای شئ بس دې ځنه کاپی کې او کار ځنی واخلې استعمال کړئ لیست ګروپس دی غټه مسله نه ده بس د رقم ته کوم لیستونه مونږه خلو هغه دی رقم ته ډیزاین کړی وي د رقم ته کولای شي تر استفاده وکړي او کارځنی واخلي دا لیست ګروپس دی او بل چې د موږ سره ماډل دی تر ټولو زبردست سیستم پکې ماډل دی د موږ سره پاپ اپ باګز دی په دې رقم ته مختلف شیان لپاره تاسو کولای شي استفاده وکړي یوزر نه کنفرمیشن اخلي دی او شی د ډیلیټ کول او یا د نور ماډل لپاره ګوره چې کله په بٹن کلیک کینو تاسو سره چیک کیږي ماډل باکس کلاسيږي کلوز سیف چینجز دا مختلف طریقو سره تاسو کولای شئ استعمال کړئ بیا تاسو لپاره مثالونه خیمه په دې رقم ته موږ سره موجود دي تاسو کولای شئ ترې استفاده وکړئ او کله چې وي ډیټا ډیری د کوم خودل کیږي او بل کې دي کې تاسو کولای شئ سکرول بار ولګوي نور بټول په اوسه پکې خودل کیږي او ستاسو ډیټا کې بس سکرول بار موجود دي وې دسه هم تاسو کولای شئ استفاده کړئ ورټیکلی او هورایزنټلی په سنټر کې وې دسه هم راځي وي تاسو سره سکرول بار سره هم وی راتللی شي څه مسله نشته تاسو ترې استفاده کولای شئ مثال دې رقم ته وي تاسو سکرول بار کې دې ډیالاګ ماډل باکس کې دنه چې تاسو هر څه واخلې
وي واخستل شي کټیبل پکې اخلي کفارم پکې اخلي چې هر ساخلي وي واخلې تاسو اخستل شي او هله بشو کې کله چې تاسو دا ماډل باکس شو شي لکه دوه بٹن اخستل یا لینکونه اخستل تاسو کولای شي پدې کې واخلې ستونزه نشته او پدې طریقې وي تاسو پکې بل لیاوټ هم جوړول شي سم مشکل ویني لري بس ار څنګه چې تاسو استعمالوي ګوره فارم پکې درته خودلې دي نو تاسو کولای شي وي فارم مارم پکې واخلې هر څه چې تاسو غواړئ تاسو کولای شي پدې ډایلاګز باکس باندې تر سره کړئ ماډل باکس وبخه نو دا موږ سره ماډل باکس خبره ده نو بل چې موږ سره نیوز ان ټابز دي موږ سره نیوز ان ټابز هم موږ سره موجود دي نیویګیشن لپاره نو دلته یو څه ساده سټایل نه موجود دي چې دا بدونه خیر استعمال مربوط دي که تاسو ډیر استعمالول شي خو دا ورټیکلی هم موږ سره موجود تاسو کولای شئ استفاده وکړئ په دې ډول هم استعمالول شي بل موږ سره چې دا نیوار موجود دي که چې تمغه نیوار تر راشنو نیوار کې موږ سره مکمل مینوګانی موجود دي او په دې ډول ګوره موږ سره مینوم د لوګو مشته د مینوم شته او سرچ سیستم هم شته او دا فولی کسٹمایز دی فولی کسٹمایز مطلب دا چې تاسو هر څه کولای شئ څنګه هم زلو غوړ تاسو دې کولای شئ د دې هر څه تاسو بدلولای شئ په خپل خوخه بدلولای شئ هم ته ډیزاین بدلولای شئ هم کلر بدلولای شئ هم ویډو هایټ هرڅ دغه سیسز دی تاسو خپل موټا سیسز لیکلای شئ بس سټایل او ډیزاین باندې دوی تاسو پکې کار کولای شئ په دې ډول وکړ تاسو نه بار په کار وی ایمیج ولوګو والا نه بار تاسو په کار وی د موږ سره موجود دی د رقم تنه بار مختلف ډیزاین دوه ورکړ تاسو کولای شئ ترې استفاده وکړئ اف کیناز د موږ سره سټ بار لپاره ډیر زیات ګټور دی که تاسو طریقه راخلې مثال ګوره که په دې کلیک کړم نو ګوره موږ سره په دې شکل راځي او داسې سایډ بار که تاسو جوړول غواړئ دا بس تاسو ډیر ټایم ونی چې دلته سره موجود دی مثال په دې سیستم تاسو کولای شئ کار واخلې پلیسمنت دی ټاپ نه غواړئ نو ټاپ نه بل تر راځي صحیح ده رائټ نه غواړئ نو رائټ نه بل تر راځي مثال د خبرې باټم نه غواړئ نو باټم نه بل تر راځي وای بس نر غوندې استعمالوي دې کې څه مسله نشته بل خبره ده ډیر شان دی پکې مثال که ته غواړې چې دا راشي او دې سره هغه سورې رانی شي نو دا دس سټایل هم شته او کله ته وې راشي او سورې مر سره راشي نو هغه هم شته او که چې ته غواړې چې دلته موږ سره سکرول بار بند شي مثال دا مراوس خو سکرول بار هم پکې بند شي هغه وې تاسو کولای شئ د بیا تاسو ټول ډیټیل سره تشریح کوم نو دا موږ سره موجود دی پیجنیشن سیستم موجود دی مثال نیکست پریویس بټنز تاسو اخر دا هم دلته موږ تیار جوړ کړی تاسو کولای شئ استفاده وکړئ د پیجنیشن ویل کیږي پلیس هولډر تاسو سره موجود دی مثال که تاسو یوټیوب خلاصو یا فیسبوک خلاصو مخکې لیدل چې تاسو صفحه خلاصی نو حالت یو شکل چي دی انیمیټ کیږي تر څو یوزر فدی پوه شي زما ډیټا روان نه ده نو دا وایي چې موږ پلیس هولډر جوړ کړی کارډونه لپاره وي تاسو کولای شئ تر مخکې لیدل چې تاسو ډیټا شو شین تاسو پلیس هولډر حالت شو کې تاسو کولای شئ ولیدنه استفاده وکړئ مثال دی رقم ته پلیس هولډر دی رقم ته دی رقم ته دا وایي چې موږ کوم جوړ کړی تاسو کولای شئ لیدنه کار واخلي او پاپ اوورز دی موږ سره پاپ اوورز شې دی موږ سره مثال دا چې دی موږ سره دې رقم ته میسج کړه تاسو خود لغواړی یو دغه باندې تاسو کولای شئ استفاده وکړئ دا دونه غټ شانه ده خو بیا هم دې رقم ته وکړه تاسو میسج خود لغواړی نو کولای شئ دغه باندې کلیک کیږي نو میسج بوله شو شي او بل چې دا پروګرس دی پروګرس نه مطلب دا ده که تاسو فکر کړئ یو شی اپلوډ کوئ نو هلته پروګرس بار موجود دی نو بار دوی در لګی درکې یو کوډ بتور لکه نو دا تیار موجود دی پدې سټایل کې هم موجود دی پدې سټایل کې هم موجود دی تاسو کولای شئ رنگونه هم له بدلولای شئ دې رقم ته هم ډیزاین اخیستل شو دلته انیمیټډ ډیزاین هم تاسو کولای شئ واخلې او بل چې دې موږ سره سکرول سپای دې موږ سره نو پدې سکرول سپای چې دې موږ سره زبو ګورم دا موږ سره د سیستم دی د کبر نه بعد یو لاندې تاسو کنټینټ ښکاری خو چې هر کنټینټ تر اسیږي هماغه به تاسو دلته ټارګټ کیږي مثال ګور فرض دې کنه سیکنډ ټچ راشنو سیکنډ شي ټټ ټچ راشنو ټرډ شي موږ سره نو دا شین موږ سره موجود دی او بل چې دی موږ سره سپینرز دی موږ سره سپینرز که تاسو کتلې موږ کله دینه چې تاسو صفه لوډ کیږي ځینې سیټون کې نوال دا یو سپینر تابعږي تر څو پته ولګي چې یاره زموږ صفه لوډینګ کې دی راځي او یا کې دی شي بټنز کې تاسو استعمال کې دی رقم ته سټایل نه موجود دی بټنز کې دی چې کله یو ډیټا ته انزټ کې پاک بټن چې کله کې نو هغه بتا سر شي کېږي لوډینګ کې چې یاره ستا ډیټا روان دی انزټ کېږي او چې کله بیت ډیټا راځي نو بیا به تاسو لر کې ډیزاین خود در کړی خو کارونه بیا به تاسو کوي لخر سره چې مخ کې لاړ شي پی ایچ پی او جاوا سکرپټ باندې تر سره کیږي نو هغه بیا موږ کوو او ټوست ګورو چې پدې کې موږ سره شیان دي ها دا د سی واړه واړه میسیجونه دي د صفحه په هر کونج کې خود لا شي مثال دا بټن دی او پدې کلیک شنو دلته ګوره پدې صحه کې دا میسیج راغی دې نه علاوه تاسو د هم کولای شئ چې تاسو صفحه لوډ شینو دا میسیج شو شي نوټیفیکیشن غونډه ترې استفاده کولای شئ نو ګوره دلته میسیج راځي دا کیسې د موږ سره ټوست د موږ سره پلیسمنت تاسو کولای شئ چې هر چیرته غوړې حمل ته تاسو دا میسیج شو کیږي او پدې کې هم تاسو کولای شئ هر څه واخلې څه مسله نشته او بل چې د موږ سره ټول ټیپس دي ټول ټیپس نه مطلب دا چې کله مونږ په یو الیمنت باندې موس وړو نو دلته موږ سره چې هغه دغه معلومات راځي نو دلته ټول ټیپس ویل کیږي نو دا هم وي تاسو کولای شئ موږ جوړ کړی ډیزاین کړی تاسو ترې کار واخلئ
نو دا مونږ سره خبره شي ده. نور ډیر شیان چې دي هغه دونه مهم موضوعات نه دي، ځکه هغه ډیر ساده دي، لکه بیکګراوند کلر دی او کلر دی او ډسپلی فلکس دا کیسې بیا مونږ ټول ډیټیل سره وایو. خو په بوټ سټیپ کې چې دی مونږ سره ټول دغه مهم موضوعات چې له دې نه تاسو کولی شئ استفاده وکړئ. د دې نه علاوه مونږ سره آیکنز هم په دې کې موجود دي، هغه به هم بیا له خیر سره ګورو او کار به پرې کوو. آیکنز ته چې راشي نو آیکنز ډاټ ګټ بوټ سټریپ ډاټ کام په نوم سایټ دی. دلته موږ سره آیکنز هم مختلف موجود دي، د بوټ سټریپ خپل آیکنز دي، نور به هم پکې اضافه کیږي ځکه دا وخت سره اپډیټ کیږي. نو د آیکن نه هم تاسو کفن ټوسم نه استعمالوي، نو دینه تاسو کولی شئ استفاده وکړي او په خپل ویب سایټونو کې تی کار واخلي چې دا بل خیر سره مونږه وایو. او تیمز چې دی نو یو څه جوړ شوی ډیزاین د بوټ سټریپ لخوا نه خپل دوه جوړ کړی دلته پراته دي، ځینې فری دي ځینې په پیسو دي، دا هم تاسو کولی شئ ډاونلوډ کړئ زمونږ نه واخلي او استعمال کړئ. مونږ تم تاسو لپاره جوړ کړی او بلاګ کې چې دی نو دلته به وګورو دا افیشل سایټ دی د بلاګ لپاره. په دې کې یو څه موضوعات به خامخا لیکل شوی چې دا به شي، په دې زه هم نه پوهیږم. نو دا مونږ سره د بوټ سټریپ هغه اوور ویو چې ما تاسو ته وړاندې کړو. نو اوس زه په دې متيقن یم چې تاسو به مکمل په دې پوه شوې چې مونږه بوټ سټریپ څه لپاره استعمالو، د دې د استعمال طریقه څه ده، په دې کې مونږ سره کوم کوم شیان موجود دي او آینده کې مونږ څه شیان زده کوو، او د هغه نه به مونږ له خیر سره په خپل ویب سایټونو کې څنګه کار اخلو. نو تاسو مکمل کنفیوژن به کلیر شوی او اوس به تاسو دې ته ریډي شوی چې سره لسه بل کلاس نه مونږه بوټ سټریپ سټارټ کوو. د کوم کلاسونو د هغه یو یو معرفي کوو، د هغه نه ګټه واخلو.